د امریکا د پوز لوی درسیس په خپلو نویو سرګندونو کې په روان کال کې په افغانستان کې د تاوتریخوالو زیاتوالي ته په اشارې سره که هم د امریکایي پوځیانو زیاتوالی په هیواد کې د تاوتریخوالو د مخنیوي لپاره اغیزمند بولي، خو وایي چې د امنیت په ټینګښت او سولې په راوستو کې به افغان ځواکونه اساسي رول ولوبوي. له بله پلوه مولن وایي په افغانستان کې په تېره بیا د هیواد په سویلي سیمو کې د امنیت د ټینګښت لپاره جنګي ځواک ته اړتیا ده. زه فکر کوم چې سږ کال به له خوځښته ډک کال وي، او زه غواړم روښانه کړم چې په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو له زیاتوالي سره په یو وخت بعد تاوتریخوالی هم پراخ شي. په افغانستان کې د اوږدمهاله امنیت لپاره د ملي اردو او پولیسو روزنه یو جدي اړتیا ده، تر څو هغوی په خپله پوځي عملیاتو کې مخکښ وي. د مولن په باور د افغان ځواکونو روزنه او پیاوړتیا د افغانستان د امنیتي ستونزو د حل لاره ده. له بله پلوه د ملي دفاع وزارت که څه هم سږ کال د امنیتي ځواکونو په وړاندې تر ټولو ستونزمن کال بولي، خو وایي چې د تېر کال په پرتله لا زیات تیاری نیول شوي دي. همونطوري که مولین گفته یک سال پرچالش و با جنگهای شدید خواهد داشتیم. زاویه دیگه ایست که آمادگیهایی که در سال جاری وجود داره در گذشته وجود نداشته. این سال وقتی ما سال آغاز کردیم 86,000 نیرو داشتیم که از 86,000 36,000 از او به حساب مسائل لوجستیکی و 50,000 از او عملا در میدان جنگ هستند. د ملي دفاع وزارت د جګړې په لومړیو لیکو کې د ځواکونو زیاتول، له ملي اردو سره د زرګونو ځوانانو یو ځای کېدل، د بهرنیو پوځیانو زیاتوالی او افغانستان ته د نړیوالې ټولنې لا زیاته پاملرنه د تاوتریخوالو په مخنیوي کې مهم موردونه ګڼي. یګانه رای امنیت درازمدت افغانستان در امو عرصی 30-40% توانی های نیروی امنیتی افغانه که خودشان بتانن به شکل مستقل جانشین قوای خارجی گردن، مخصوصا اردوی ملی. دغه سرګندونی په داسې حال کې کیږي چې امریکا غواړي کابو ول از زره نوي سرتیری او 4,000 پوځیان هم د افغان امنیتي ځواکونو د روزلو لپاره راولیږي. له دې وړاندې مولن ویلي و چې واشنگتن او د هغه متحدینو په تیرو دریو کلونو کې د افغانستان په ختیځ او سویل کې په یوې ناسمې کړنلارې سره عمل کړی دی.